وای مړ مې د کی په خپل خاوره خو یو خبره زبردست مړ مې د کی په خپل خاوره خو یو خبره. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. ویلکم ټو انر ولاګ زامر سهیل او تاسو ګوره اس کې ولاګ. نن روان یم تیمرګری ته طاهر انټرنیشنل ټریول چې کوم اپیس ته تیمرګری کې دا غینن افتتاح ده. ډېر شارټ ټایم کې راته پته ولګي نو وسو تیمرګری ته افتتاح به تاسو ته هم خایو دا اوسره به ګپ شپ هم لګو. نو شارټ ټایم کې پته لګیدل او که زموږ د چینل تاسو سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ घंटी निशान बस हुआ है ولې دا ټول د وخت را لې تر اوره دا دې ټول لا ما ته څه نه السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جم سرور تاسو ملګری طاهر خان خاطر سره ډیر نږدې ملګری زما ورور زما ملګری کبیر خان افریدی موجود دی. یو ډیر خوشاله موقع ده. طاهر انټرنیشنل ټریول فرست برانچ مونږ په انټرنیشنل بلاګر کبیر خان افریدی باندې کو. کبیر بھائی هر کله ته مو ډیر شکریا ده کوم په دونو مصروفیاتو کې را لای زموږ د افیس اوپننګ تاسو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. طاهر خان بھائی شکریہ زستا دا کوم چې ستا د برانچ لپاره مهمان زه خوښ کړلم نو دا زما دپاره د فخر خبره ده. ډېر ډېر مبارکباد هم درته وایم نیک خواهشات مې هم در سره دي او امید لرم چې څنګه د دیر د تیمرګرې خلکو ته به فیسبوک سپورټ کړئ چې په دې کاروبار کې به دې هم همداسې سپورټ کوي. نو انشاءالله د برانچ لپاره نیک خواهشات زموږ ټولو دي. د طاهر انټرنیشنل ټریول دا راغلی هم زموږ د خدمت لپاره دی. نیت پکې بیا هم ټیک ته کاروبار هم دی خو وسره نیک کار هم دی. ډیزي نه به خلک عمرې ته لیږل کېږي د حجونو داخلې به کېږي او په ریټونو کې به هم ګزارئ وسره. نو انشاءالله دا به د کاروبار ذریعه وي د خدمت ذریعه به هم وي او طاهر خانه نور د دې خلکو چې څومره شکریا مونږ ادا کړو دا خو زموږ سره الفاظ نشته دي چې مونږ پټ راغلو پټم ځان را ورسولو هغې باوجود د افیس دا حال دی. بالکل کبیر بھائی ډېره شکریا دا کومه دیر کې د فرست برانچ د اوپننګ وجه هم دغه ده چې ډېر خلک به راتله زموږ هیډ آفیس ته. نو مونږ خپلو کې میټینګ وکړو د هغې نه بیا دا ډیسایډ کړو چې فرست برانچ مونږ په دیر کې کولو. نو زما ډېر قریبي رشته ده ورسره ایکسپیرینس مې ورسره ډېر زیات خري د محبت. تاسو هم ګرځېدلي دنیا کې پاکستان کې ګوډ ګوډ ته تللی د دیر د خلکو سره ستاسو ایکسپیرینس شوی دی واسطه دې ورسره راغلی ده؟ بالکل اوس مې ورسره روانه ده. زما کاروباري پارټنران هم د دیر دي او زما پکې ډېر صفتونه خوښ دي. که ورسره شروع شو نو دا د طاهر ټریول دا به خلک ګیر کړي د دیر او د تیمرګرې دا صفتونه به وي. نو کاروباري مایند خلک دي روغ مهمان نوازه خلک دي او دا یې غټې خوبیانې چې کمې ما نوټ کړي دي. اوس هم زما کاروباري پارټنران د دیر سره تعلق لري. نو موږ ډېر شکرګزار یو د دوی د مینې د محبت او د دې د خلوص الفاظ به پکې کم وراچو خو ډېر خواږه او درانه خلک دي. کبیر بھائی یو پیره بیا ډېره مننه. زموږ په دې یارۍ دوستۍ کې خیره مننه نه خو تا ټایم میس دی فارمیلیټي ده. نو ډېره شکریا ده کومه چې دا افیس اوپننګ تاسو کو ډېره مننه. ډېره مننه. خوشحاله او آباد اوسئ او زموږ بیا ستاسو له دا دعاګانې دي چې الله کاروباري صحت هر لحاظ سره خوشحاله او آباد لري. ډېره مننه. تhank you so much. مونږ تیمرګری آفیس ته راورسېدو او زموږ خوږ سرجي یو دا د سرجي دی یو دا سرجي کبیر خان صاحب سره د مخکې نه یې میلاو شوی او الحمدلله اوس سره میلاو شوم. ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره یو ځای میلاو شوم. موږ خوشحاله شو چې تاسو سره میلاو شو. تاسو دواړه به کالام کوئ. تاسو ما په انسټاګرام باندې میسج کړی دوی ته مې وسوخو مې تاسو سین کړی نه مې کبیر صاحب ورته خامخا خصوصي ورسره انوایټ کړی ولې موږ د افتتاح په کبیر خان افریدي وکړه. نور بالکل کبیر صاحب ډېر زیات خوشحاله شو چې تاسو خپل راورسو ځان او تاسو سره میلاو شو. او انشاءالله چې کله موقع میلاوي نو موږ به یو داسې یو ځای ته ځو یو ځای ایکسپلور کوو. انشاءالله موږ هم دا مشوره ده دا خواهش هم دی چې کم ځای هم ښایسته وي او موږ رسېدی شو ټایم وي
نو ان شاء الله موږ به ځان را رسوو. زموږ میشن هم دا دی د ملک خدمت د علاقو خدمت کول هغه چې زموږ د ملک هر ګوټي ان شاء الله زه طاهر خان به ځان ته رسوم ان شاء الله تعالی. چې کله خال نن خو به ځو ان شاء الله خال ته زموږ ځای ته به ځو هلته به شپه کوو زموږ سره او زموږ سره به نن خامخا شپه کوئ. اوس پرامس څو پیر مې ورته ویل دی لس پیرونه ورته زیات ویل خال ته راشي چکر الله بنده سبا هم سره روزه وه سبا هم ځان خلاص سبا هم څه کارونه دي ان شاء الله راځو بالکل اوس تر سره نشو تللی دا دومره نږدې راغلی یم بیا خو به خامخا نه درځو به ان شاء الله اوله نه پری پلان به درځو داسې به درځو چې مطلب یو ضد هم بوځې هم وګورو د هغه علاقې مهمان نوازي د هغې ښایست د هغه ټول هم کوشش دی چې هغه په کیمرې په سترګه هم ریکارډ کړو نورو ته یې هم وښایو چې هلته څه موږ ته ښایي موږ وایو چې هغه موږ مخکې کتونکو ته هم وښایو نو د هغه علاقې نور هغه به هم پروموشن به هم وشي ورسره دغه کوم زموږ میشن دی انشاءالله. شکر امیر صاحب مننه ډېره مبارکي دلته کوم ډېره مهرباني دلته افتتاح وکړه د آفیس او زموږ د خلکو ته تاسو نږدې شوي دلته نور مور راغلی نږدې او انشاءالله چې کوشش به کوو چې موږ تاسو له ښه کسټمر راوړو. بس موږ ورته نږدې رالو اوس تاسو باندې مناسب ده که نږدې رالی بس نږدې به درسره ناست وکیل صاحب سره ما رابطه کړو شپږ کسان موږ ماشاءالله هغوی سره موږ رابطه هم کړله هغه ولاړ دی دا ما نه دی راوړی دا زما هغه خوږ ملګری دی راوړی ما دی دا زما ملګری ایاز بھائی تاسو څنګه چې تاسو ډېر زبردست کیمرامین دی هغې بیا دلته لیکل هم دي ایاز خان اسکے بلاگز کیمرامین طاهر خان دا هغو سپیشل ګفټ جزاک الله خیر کولاوي کو چې خوشاله شي بالکل کولاوي هغه هم د دې آفیس لپاره خصوصي ډېره مهرباني څه نوم دی ایاز به ډېره مننه ستاسو ګفټ میلاو شو دا ستاسو مینه ده او امیر سویل صاحب راوړو د ځان سره ډېره مننه جزاک الله خیر. اوس به وګورو چې تاسو را لېږلي سټر ته پرېږ دی بس پرېږ راته خیال پرېږ راته ماشاءالله دینه ښه ګفټ نور څه کېدای شي ماشاءالله پوره سورياسين په ټول پروت دی اوه ماشاءالله سبحان الله دا به په دې افیس کې زه لګوم ان شاء الله ماشاءالله ډېر مننه وروره ډېر مننه سویل بھائی تاسو جزاک الله دا به افیس موږ نه موږ ملاویږو ورته ملاویږو خو دا دوه خپل یو غزل دی 2007 میں بار ولاړ لګا هغه بهر دی 2007 کې تاسو لیکلې ده معنا به یې کنه نه دی خیر دی و دا وای دریات خو به کی کوي ټول خو به وره مراد د پاکستان باره کې یو شعر وې مدا غزل مزه هغه هم وایي خیر خو دا تخامه هواي هغه 2007 هغه غزل او خنه یاره کې ډېر خطرناک غزل مې لیکل ډېر ښایسته دی دا به دوه مور زموږ خلک یې مور ارشاد دغه شاعر د ارشاد درته وایو خو یاد دې درته کاسې ارشاد پسکی په 2007 بیا ورته یادم دې درته کنه سې ارشاد درته تراته د بدر ارشاد نور وای شاید رایت شي ارشاد نو دا ارشاد دی زه ما دا پیله شعر تر آیت شو نه نه که 15 وخت توبې له توباسم مړه دا شی پرېږدم دا اوس هغه پاکستان والا وایي زمونږ دومره ډېر ارشادونه دا اوس هسې ضایع ستا ارشاد به ضایع نه ځي دا زه همیشه وایم یاره دا شعر زه په هر ځای کې وایم زړه ته مې ډېر زیات نږدې دی که نه د وطن سره مینه کوو د دې خاورې سره مینه کوو د خپل پاکستان سره مینه کوو وایي مړ مې دی کي په خپله خاوره خو یوه خبره زبردست مړ مې دی کي په خپله خاوره خو یوه خبره زما په قبر د جنډه د پاکستان ولګي زبردست شاباش مړه پړقې خو وایي غزل باندې کوي چې ما اطلاع سره غزل ویل دا څوک ته څه شي تاسو غزل هغه ویل ما نه یې دی کنه اوس ورګه چې رايات شي راته زم راځم مینی سوري کا سړی ته خو یاد
ما نو وای دا یو په درې شعر کرا تر یا دي نو د مینې سوري می بسر نشتا کبیره ستا په لوزونه می باور نشتا تا ته عمره ستا په لوزونه می باور نشتا وای د مینې سوري می بسر نشتا ستا په لوزونه می باور نشتا په کوم نظر چې بدی ماته قتل اوس تی آشنا هغه نظر نشتا او راشه چې جوړ دي کوم تصویر پوینو چا وی چې لاس کې می هنر نشتا چې خلک خان دي ما جړلې نه وي ملګرو داسې یو اختر نشتا او اخرنه مختار نه یې شو بس مړه دغه باندې ډیر مهرباني به پورا شو पहिला ځل نه په سوشل میډیا چا غزل واورېدو د الله بنده استاد او موږ ګډ نه وسیدو واسه سره چې دی ټول خبرې ختمې کړې تاسو باره کې نو څه پکې باندې نو دا پکې باندې یاد چې دا کوم تاسو سره یو ویډیو رااله چا سره د انټرویو کوله زما ډېر خوښ شو یاره همون سره وکنه زمون انټرویو وکنه دا غب شپ شو د سره غب شپ ها شابه سیمه دا خیر یو یاره ډېر ښه کانسپټ دی دغه خج یاره د مانزه د اهتمام وکړو کبیر به ډېر مننه تاسو ته بیا چې راغلی جزاک الله خیر زه ستاسو شکریا رب نواز بھائی ثنا الله بھائی او ټول ملګری دا ټول زړه شکر حسن الله بھائی بس ډېر مهرباني چې موږ مرګ ته راغلی او زموږ د زموږ څنګه خټه باندې ولګېدو ډېر ښه کته مرګره په ما چې څومره هم ز الفاظ استعمال کوم د دوی درانه ملمستیا خوبوالی کم ده تاسو خلق او صفت چې موږ نه کو دا به زیاتی او دا د خدای زما تر دې مشر زموږ په اول مشر ته دی به لار مې به ځای سیم ټو سیم تاسو هغه یو شان دی ماشاءالله ماشاءالله دا چې هر چې ما غوي نه زما دریا چې کله هغه د ما راغو د کوم ټیم زده درو بالکل به هغه شان صحیح بس یو نو تر هغه